جو کا دلیا مې راواغسته دا ما جوړوله ما چې زه لږ تاسو سره هم په دې باندې دغه وکړمه لکه دا یو کک پیاله ما راوایسته که نه او دا به زه خوشتوم لکه اوبو کې مې دغه مې کړه چې دا داسې ګنټه نیمه ګنټه خوشتئ او اوس به دې باندې مونږ ووینځو دا د دې دا طریقه کار دی لکه دې نه دا بره ګند من دغه کړو او چې بیا کومه اوبو کې خوشته شي نو هغې کې به دا پخېږي نو ګورئ دغه شانتې بس اوبو پکې واچوئ دا بره بره ګند به ترېنه توی کوي دا بره چې که نه دا بیا بوره غونته کې راشي او دا تور تور څه ګند پکې عام ترېنه لاړ شي بس بیا به دا اوس مونږه 2-3 ځله یې ووینځئ بیا دا خوشته کوي بیا چې دې سره کله زه پخوم زه تاسو ته ښیم دا ماشومانو دپاره دومره طاقت کې د مشرانو دپاره کشرانو دپاره تاسو له خپله ستاسو انرژي کمه شي که نه تاسو کمزوري محسوسوئ وزن نه زیاتئ وزن نه سیوا کوئ زه به تاسو له دې سره څه طریقې ښیم چې دې سره به بیا مونږ لکه څنګه چل کوو دې کې همدغه یو پیاله اوبه پاتې شوې بس اوس به دا کېدو دې خوا مې دا دلیا پخېدو ته کېښوه په ګیس باندې لکه یې نه ګورئ اوبه پکې لږې شانتې دي او دا 1 ګنټه خوشته وه 1 ګنټې نه هم زیات ټایم و بس اوس به پې ډکن کېږدمه او دې خوا دې بل خوا به ورته زه 1 کپ پی دا هم لږ ګرم کړم ځکه چې زه اکثر ته ګرم پی دغه کې اچومه چې کوم شی زه پخوم هغې کې که زه اوبه هم اچوم نو زه به یې پکې ګرمې اچومه او دې کې به یو لاچي ور واچو ګوړه مچولی شي اوس دا ګورئ ما سره دا ټکېدلې ګوړه ده دې کې چینی مچولی شي دې کې تاسو که ډایټ دپاره جوړوئ که نه بیخي دې کې تاسو خالي میزان یا کجوري واچئ خولې ته به خوږوالی لږ ګوړه او چیني پکې ماچوئ خو زه یې ځان له نه جوړم زه یې کشرخان له جوړم کشرخان له خو زه هم چې ښه ډېره چیني پکې واچوله پکې ګوړه واچوله دا به دې کې امر حل شي یعنې دا په نري ګیس باندې داسې پخه شوه تاسو ته ښکاري دې کې که چېرته تاسو جلدي نو خیر تاسو پکې اوبه ډېرې واچوئ او زر زر یې دغه کوي اوس په دې کې زه دا پی ور واچوم دا پی چې دي دا لګیا دي خوټ کېږي نو دا زما زه به نوره دې پیو کې دا پخوم که نه چې کله خوشته شي که نه هغې نه که تاسو اوبه پکې ډېرې نه پرېښي بیا 1 ګیلاس اوبه پکې واچوئ دا چې اوس په داسې فام هم پرېږدي دا د کیر په شانتې خوند کوي ځکه چې مونږ چې کله جو استعمالوو که نه دا خو جو که دلیا دا ستو چې دی هغه د دې پوډر دی نو مونږ اوبو کې همداسې اچوو که زه به یو تاسو ته انشاءالله د دې نمکینه طریقه ښیم هغه به ستاسو ډایټ دپاره دونه خوښوي دا چې چا خوږه خوښوي هغه داسې جوړوي او نمکینه طریقه درته ښیم تاسو به وایي یو خو به ستاسو د وریجو وسواس پې ورکېږي یو به ستاسو خېټه مړېږي یو به تاسو ته غذایت د ملاویږي او طریقه چې زه تاسو ته کومه ښیمه که نه هغه تاسو په غوښې کې هم پخولی شي همداسې هم پخولی شي انشاءالله نیکسټ دغه به ته هغه ښیم په یو څو ورځو کې ته ښیم چې مصروفیت مې زیات شوي دي نو بس دا اوس دلته دې کې داسې 1-2 جوشه وکړي دې باندې به اوس ډکن نه ږدو نو دا به تیار شي بس کیر تیار شو بس دا اوس پوخ شو دې لاندې ګیس بند کړي خو چې دا څونه نری که نه لکه تاسو وګورئ داسې نو دا بیا چې کله یخ شي دا بیخي بیا کلکېږي دې نه هم زیات نری چې بیا لا ښه ده او پی تاسو ډېر اچولی شئ تاسو نیم سیر پی هم دې کې اچولی شئ تاسو 2 کپه پی هم اچولی شئ بیا یې پخوي بیا به ټینګ شي اوبو په ځای پیو کې هم خالص پخېږي ښکاري دومره ښکلې دلیا ده دې کې اوس تاسو خپل پسند سره ډرای فروټ هم اچولی شي چې کوم ستاسو خوښ نو دا به څنګه نه هیلدي وایي خوږوالي دپاره ما تاسو ته وویلې چې چینی می استعمالولی شي ګوړم چې څوک ډایټ نه کوي چې څوک ډایټ کوي هغه به دې کې ځان له یا کجوره واچي او که نه به میزان سي ممیز ورته وایي که نه انګور چې وچ شوی هغه پکې واچوئ یو موټی او داسې چې اوچتوئ نو هغه یو پکې اوچتوئ هغه هم خوږي نو هغې سره به تاسو ته خوږوالی ملاویږي تاسو ته بده نه لګي